بسم الله الرحمن الرحیم. دا ازغو په سکو تلل دي، ستیاره د توره شپه ده. دا ازغو په سکو تلل دي، ستیاره د توره شپه ده. سه ازغن ازغن وختونه، سه قدغن قدغن لمحه ده. السلام علیکم ګرانی مینوالو، زه شهاب الدین خیام د روهستان ټی وی نه تاسو ته حاضر یم په یو نوې مرکه کې. نن موږ د شنغر تنګي کې د آزاد شنغری صاحب سره د هغوی په ټاټوبي کې ناست یو. آزاد شنغری چې په خپل نوم یې پزلیمنان دی، ادبي نوم یې آزاد شنغری دی، د پلار نوم یې حاجی فضلی مولا دی. د هغوی پیدایش د مئی په درېمه نیټه 1922 کې شوې ده. د پیدایش ځای یې تنګي اشنغر دی، استوګنۍ تنګي احمد آباد کالج روډ کې ده. په قام باندې هغوی اغوان دي او تعلیمي قابلیت چې کوم دی هغه شپاړسم دی. پرایمري د پنځمه پورې چې هغوی کم تعلیم کړی دی هغه د جی پی ایس تنګي نمبر ون نه کړی دی. لسم یې د جی ایچ ایس تنګي نمبر ون نه کړی دی. ای پی او بی اے د کالج ډیګري کالج تنګي نه کړی ده. ایم پیل یې د باچاهان پوهنتون نه روان دی. ابتدایي ملګری چې د هغوی کم دی هغه بختور شاه دی، محمد اعظم خان دی، ذوالفقار علي دی. او د هغوی د وینا مطابق چې د هغوی ابتدایي ټولنه کې چې هغوی کم پاتې شوي دی هغه شاهین پښتو ادبي ټولنه ده چې د هغوی پکې ستر سکتر پاتې شوي دي. بله ټولنه چې کم د هغوی چې د دغې ټولنې هغوی بانی پاتې شوي دي او چیرمین هم دی، قلم طاقت پښتو ادبي تحریک. د هغوی چاپ کتابونه تر 20 پورې شمېره لري. د هغې کې دوه د اردو کتابونه دي چې چراغ جلتا رہا، طلوع سحر. د هغوی په کتابونو کې زیات تر تذکرې دي چې حضرت سوکنو میا عمر صاحب باندې تذکره هغوی لیکلې ده، حضرت خواجه غریب نواز چشتي صاحب باندې هغوی تذکره لیکلې ده، بله تذکره حضرت سیدنا گمبت میا صاحب باندې هغوی تذکره لیکلې ده. بل د هغوی نور کتابونه چې کوم دي، د خیال پانوس، د شعور خاپی، منزل چې دا شاعري ده او دوی یو قسم کمپوز کړې ده. بل اهم د هغوی په دغه ټولو کتابونو کې چې اهم کم کتاب دی، د غنی لټون چې دا په 1995 کې پرنټیر پوسټ چاپ کړی و، او دا کتاب د دې تدوین او کمپوزینګ دا ټول هر څه د دوی د لاسونه شوي و. له بده مرغه دغه کتاب اوس د بل چا په نوم باندې زموږ سره په مارکیټ کې ملاویږي. ګرانو کتونکو، دا د دوی د ژوند لنډ غونده کې تعارف چې موږ تاسو سره وکړو. راځو د هغوی نه بس سوالونه هم کوو. آزاد صاحب، په روهستان ټی وی خپرونه کې تا هرکلی، ستړي مشي، ښه راغلاست وایم. ډېره مننه شهاب خیام صاحب، ستاسو ستاسو د کیمرامین رونو او د نور تاسو کوم عمله چې دلته راغلي او د روهستان ټی وی د ټولو عملې د ټولو فعال ملګرو ډېر تشکر کوم. آزاد صاحب، ژوند څنګه تیریږي؟ ژوند څنګه روان دی؟ ژوند خو بس هغه د اردو یو شعر دی چې صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، زندگی یوں تمام ہوتی ہے. نو بس دغه د ژوند بس خو سحر شي او ماخام شي یارا، عمر هم دغه سي تمام شي یارا. سحر شي او بیا چې دی نو غرمه شي، ماخام شي. او زه اکثر مرکو کې دا خبره کوم چې یو وخت داسې راشي چې د انسان د ژوند اخیری ماخام راشي. نو الله دې وکړي چې تر څو پورې ژوندي یو او د ژوند په جامه باندې پټ یو، چې موږ د خپلې ژبې ته، خپل ادب ته، خپل کلتور ته، خپل دین ته، خپل وطن ته، خپلې خاورې ته خدمت وکړو او په مختلفو پلیټفارمونو باندې دا خدمت کېدی شي. لکه آزاد صاحب، تاسو هم ډېر زیات په مختلفو اجلاسونو کې، مختلفو مرکو کې اورېدلې یې، زیات تر تاسو چې کلم هم داسې اجلاس ته ورځئ نو تاسو هلته خپله مقاله اوروئ. نو دغه مقالې، آیا دغه مقالې تاسو راغونډې کړې؟ دغه له کتابي شکل هم ورکړې دی. لکه ما تاسو ډېر زیات ورید په مختلفو کتابونو باندې تاسو مقالې لیکلې. دغه مقالې، یو هغه لیکونه دي چې هغه ملګرو ما نه په خپلو کتابونو باندې د سریزو په شکل کې یا د تقریزاتو په شکل کې اخیستي دي، رقم شوي دي. او بل هغه مقالې یا مضامین دي یا هغه نثري لیکنې دي
چې هغه ما په آزاد حیثیت باندې لیکلی دي او هغه په اخبارونو کې په مجلو کې وخت په وخت باندې چې دی نو چاپ شوي دي. نو زما اراده شته انشاءالله زه به خپل ټول دغه لیکونه چې کوم څېړنیز دي یا کوم فکشن سره تعلق ساتي خو هغې له به زه بیا ایسی ورکوم چې دا یو کتابي شکل د هغې نه جوړ شي او انشاءالله جوړېدی شي، ځکه چې ډېر زیات نثري لیکونه ما سره جمع شوي دي او ستاسو خبره انشاءالله دا به زه دې له کتابي شکل کې خیری ورکوم. آزاد صاحب ډېر وخت هم نه اخلم، خو دره ته وایي چې لکه موږ تاسو سره کله هم ناست یو، تاسو د خپلو مشرانو هغه قصې کوئ چې لکه زه پلاني سره په دې ځای کې ملاو شوم، په دې ځای کې د کومو شخصیاتو چې هغه زموږ نه تللي دي هغه شخصیاتو سره په نامې واخله چې د دوی سره تاسو لکه ملاو شوي. نو په هغې کې خو د ټولو نه اول خان عبدالغني خان دی چې هغې له ما څنګه تاسو ذکر وکړو د غني لټون هغه کیلیګرافي کو، نو لازمن هغې سره زما ملاقاتونه ډېر زیات شوي او ورسره په یو ځای باندې ناست پاتې شوی یم. د هغې نه علاوه ایوب صابر صاحب خدای پاک دې وبخي، رومان صاغر صاحب، قیوم مروت صاحب او چې دی نو داسې قلندر مومند صاحب، حمزه بابا شو او نور شخصیات، شیر زمان تایزی صاحب شو، قمر زمان تایزی صاحب شو. نو داسې ځکه دغه حکم زما خیال دی ټول پروګرام به په دې باندې ختم شي، خو هغې اوس موږ نه تللي دي. الله دې د هغې په قبورو باندې انوار او تجلیات نازل کړي او موږ خپلې ژبې ته، خپل ادب ته، نوي کول ته ډېر لوی کار کړی دی او موږ له حوصله راکړې ده. بل آزاد صاحب، بله پوښتنه زما دا ده، خپل مینوال سره دا شریکه کوي چې د خپل کار نه څومره متاثر یې، لکه موږ ستاسو کتابونه وم کتل او امریدل چې کوم کتابونه چاپ دي او کوم نه چاپ دي، هغه تر ته یو ویشت کتابونه پورې ځي. نو په دغه اړه راسره خبرې وکړي چې د دې خپل کار نه څومره مطمئن دي. جی، دا تاسو یې چې څومره مطمئن یې، نو حمزه بابا غوندې لوی شخصیت چې کوم دی نو هغه د خپل کار نه نو مطمئن او داسې کوم ډېر لوی لوی خلک دي کله چې یو سړی د خپل کار نه مطمئن شي نو دی انګلیش کې سټاپ ورته وایي کنه، هغه درته سټاپ ولګي. کله دې مطمئن نه او دې لګیا یي خپله صحیح کوي، کوشش کوي، نو دا یو ښه عمل دی. نو زه به ده وایم چې زه د خپل کار نه مطمئن نه یم او زه ماړه ډېر غواړي چې زه ډېر زیات کار نور هم وکړم او ډېر میدانونه لا پاتې دي خالی. نو په هغې کې چې دی نو زما ترجمه یې سره ډېر زیات شوق دی چې ښه د فکشن او یا چې کوم دی نو تاریخي یا تخلیقی یا تنقیدی هغه اثر پښتو ژبې ته را وړي او خلک چې دی نو منورین د اردو د انګلیش د هغې هغه سوچ او فکر او هغه تاټ چې کوم دی زما ژبې ته راشي. د اوسني ادب ته په کم نظر ګورئ، لکه میډیا چې کم زمونږ کم پروموټ کوي زمونږ ادب کنه، دې ته تاسو په کم نظر ګورئ چې آیا دا ښه لخت روان دی که نه بد لخت؟ یو هغه خلک دي چې هغې محض د خپل شهرت دپاره لګیا دي، یو هغه خلک دي چې هغې محض د پښتو ژبې او د ادب د کلتور د ودې دپاره لګیا دي. نو زه به ده ووایم چې زه خو کم از کم که ده ویم چې زه 50% د دې موجوده سوشل میډیایي دغه نه متاثر یم او مداهم یم او چې دی نو ستاینه هم کوم، خو 50% چې دا د 100% نیمایي راځي که نه جی. نو دغه اړخ ته که بیا سړی سوچ وکړي چې په سوشل میډیا باندې ډېر لغو او ډېر چې دی نو داسې اننیسسري غیر ضروري پوسټونه هم راځي، نو زه د دغې مخالف یم. راځو مینهوالو، د آزاد صاحب څنګه چې موږ په لومبي ابتدایي خبرو کې وی چې هغوی ادیب هم دی او شاعر هم دی، نو دا د هغې نه یو څو کلامونه اورو. نو آزاد صاحب خپلو مینهوالو ته بالکل انشاءالله، بس زه خو تاسو ته پته چې شاعري ډېره کمه کومه، نثر سره مې زیات شوق دی خو شاعري مې هم خوښه ده، نو کله کله څه تخلیق وشي دا ستاسو مینهوالو ته د روهستان په شیشه باندې دا یو څو خپل شعرونه عرض کوم جی، چې موږ تېره کړله یاره څه بدنامه زندگی، موږ تېره کړله یاره څه بدنامه زندگی، چې اوس بیخي وتلی مو د پامه زندگی، موږ تېره کړله یاره څه بدنامه زندگی، چې اوس بیخي وتلی مو د پامه زندگی، او وحشت چاړه پلاس راته په هر ډګر ولاړ دی، وحشت چاړه پلاس راته په هر ډګر ولاړ دی، تې
تیریږي ډیر په سخته له ناکامه زندگی واه جی واه واه مننه جی وحشت چاړه په لاس راته په هر ډګر ولاړ دی تیریږي ډیر په سخته له ناکامه زندگی واه واه او اډوکی سر او خپې به ماتیږي خامخا اها اډوکی سر او خپې به ماتیږي خامخا چې وګورځيږي خکته د لوی بام زندگی مننه جی اډوکی سر او خپې به ماتیږي خامخا چې وګورځيږي خکته د لوی بام زندگی او مننه جی چې خاندي سحرونه نو پزیره پورې خاندي چې خاندي سحرونه نو پزیره پورې خاندي چې غواړو په یو مخ لتور ماخامه زندگی مننه جی مننه چې خاندي سحرونه نو پزیره پورې خاندي چې غواړو په یو مخ لتور ماخامه زندگی او کوخ کې مو ډب ډوب دی پلیمو پاننګو کوخ کې مو ډب ډوب دی پلیمو پاننګو نو غواړو په کم مخ لګولندا ما زندگی دار کو په دار کو حق وینا په جار کو دار کو په دار کو حق وینا په جار کو او ډېرې پکې نه وایو ډېرې پکې نه وایو سو ټکی د شمار کو ډېرې پکې نه وایو سو ټکی د شمار کو او ډېرو سر خوړلې دي ډېرو سر خوړلې دي مونږ هم انتظار کو او بدی شو تش پدې بدی شو تش پدې حق وینا په جار کو او هر څه چې وي هر کله هر څه چې وي هر کله کار کو بس کار کو هر څه چې وي هر کله کار کو بس کار کو او نکینو په یو پوزي نکینو په یو پوزي لا په د اختیار کو نکینو په یو پوزي لا په د اختیار کو او نخر سو نه اخلو نخر سو نه اخلو دغه سه روزگار کو نخر سو نه اخلو دغه سه روزگار کو او جبه خپسته ټوکړه جبه خپسته ټوکړه خوشې په گفتار کو او زیچې د یزید پلار زیچې د یزید پلار دغه نه انکار کو او مننه جی زیچې د یزید پلار دغه نه انکار کو او ورکړو چې فقیر لای ورکړو چې فقیر لای بیا د ګوتو شمار کو ورکړو چې فقیر لای بیا د ګوتو شمار کو او الوزی پېش شرت الوزی پېش شرت دول او سنگار کو او خدای خزان وختونو کې د خزان وختونو کې ذکر د بهار کو ډیره مننه جی ډیره مننه مینوالو مونږ داو مونږ سره داداش نغرسه نن چې دا غوینه مونږه کله کلمونه هم اوریدل دا غوی د ژوند په اړه مونږ تاسو ته معلومات درکړل هیله ده چې خوخ بمشي د نوې مرکې پورې مونږ لږه اترا کوي الله پامانه.